السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف واطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا عدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. د یوسف علیہ الصلات والسلام واقع شروع شی وا او در دې ځای پورې موږ مسله بیان کړې وا چې یوسف علیہ الصلات والسلام خوب ولید او هغه خوب چې کوم نن خپل پلار دا بیان کو او بیا پلار ودا کوم عرض کړې دې دا ټول تفصیل تاسو بیان کړو. دا ټول مسله تاسو بیان کړی وا در دې ځای پورې دا ټول واقعات چې کوم نو دا بیان شوی وا. اوس د دې ځای نه الله جل جلاله فرمایي چې لقد کان فی یوسف و اخوته آیة للسائلین. اصل کې یوسف علیه الصلاۃ والسلام د پلار وی چې بچیا پام گوا دا خبر او دا واقع دا نچا دا معلوم نشی کجرستا دا خبر ستا دی رونو دا پتاو لگی گی نو دی بدا برداشت نکلی شی استا خلاف بسک اسم تدبیر او مکر جوڑی او استا دا کمزوری کولو دا پار بسلار گوری. نو بچی کو رفام گوا چی دا خبر دا ندی رونو دا معلوم نشی. بہرحال دادا اللہ جل جلالہ یو انتظامی امرو چدا سی کول جد یوسف علیہ الصلات والسلام طریقے کار بم پدک کا شانتی کی گی سنگا چ اللہ جل جلالہ آدم علیہ الصلات والسلام د جنت نہ روخ کلو ارادہ و فیصلہ کڑی وا نو داغی دا پار اللہ تعالی دا شیطان او دا غنم او دا خبر بانو گرزو لو دے رو باسو. نو دارنگی دا پی سلم اللہ جل جلالہ پاسل کے کڑی وا چھر یوسف علیہ السلام او دیاکوب علیہ السلام جدائی برازی
بیا بدغه یوسف علیہ الصلات والسلام بادشاہ کیږي او دارونه بو د محتاج کیږي په مصر کې ودې یو ډېر وی سلطنت قائمیږي دا ټول نظام الله د مخ کې نه مقرر کړو په دغه بنیاد باندې الله جل جلاله دې طرف ته تدبیر او انتظام جوړو چې یوسف علیہ الصلات والسلام دا واقعه مخې ته راشي په هر یو طریقه باندې وخو الله د یوسف علیہ السلام رورګانو ته دا خبره ښکاره کړه یعنی د یوسف علیہ الصلات والسلام رورګان د دې واقعې نه خبردار شو الله اوس د دې نه دغه خبره ذکر کوي فرمای لقد کان فی یوسف دا لام چې کوم دینه موطئ للقسم دی او قد د پار د تحقیق هم راځي لقد کانا قسم دے پا تحقیق سرو فی یوسف پا دی خبر دی یوسف علیہ الصلات والسلام کی پا کیسر یوسف علیہ الصلات والسلام کی و اخوتی ہی او درون ددکی آیاتن عبرتنا لسائلینا د پار د سوال کو ان کو چکم و خلقو تپوس کلو دا غید پار پکڑیر عبرتنا پراتو ناماتا اس طویلیو تپوس چا کلو نیوم تداویلی په در منصور کی روایت دیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت دیں چھ صحابہ کرام عرض کر نبی علیہ الصلات والسلام دا چھ حضور من تے یو خکلی واقعہ بیان گئی سکہ دا زمانہ وچ کافران دے طرف نہ مخالفت ڈیرو دشمنی ڈیرا وا او ڈیر تنگولو نہ مسلمانانو خفغان به عموما ډیرې دو دی به خفو نو نبی علیہ السلام دی ویجی دا سره تسلی لپاره موږ دی خپل اونده کې واقع بیان کړي چې زمونږ دا پریشانی غي سر ختم شي نو الله جل جلاله دا صورت نازل کو نو الله وی یا بیا د سائلین مراد دغه صحابه کرام دي د در منصور د دې روایت مطابق د سائلین مراد دغه صحابه کرام دي الله وی صحابه د نبی علیہ الصلات والسلام نه تاسو کړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا بیان کو او په دې بیان کې دا غي د فار ډیر لوی عبرت پروت دی اور ویری دل چې امتحان په مراغه حالات په مراله دا ټول خبره وشو او دا رنګي تفسیر خازن د عربی او زور تفسیر دی د زحاق او د ابن عباس د دواړو په روایت باندې نقل کړی دی چې مشرکانو د مکی په مشوره د یهودیانو باندې مشرکانو د مکی په ایما او مشوره د یهودیانو باندې به طور امتحان د نبی علیہ الصلات والسلام نه د دې خبرې تپوس وکړو چې او حضور د یعقوب علیہ الصلات والسلام خپل آبائی اجدادی وطن خو چونه شامو نو دا یعقوب علیہ الصلات والسلام بیا مصر ته ولي راغی یعقوب علیہ الصلات والسلام مصر ته بیا ولي راغی د خپل آبائی اجدادی وطن سو شامو نو د مصر ته په کوم بنیاد باندې راغی نو الله جل جلاله دا واقع راولېږلا چې هغه مصر ته په ځکه راغلی چې دا چلو شو نو د دې دپاره په کوم لوی عبرت وګرځېدو چې وګوره قرآن کریم کې الله جل جلاله څنګه چې کوم دی نو څوکړلو دای د پاره عبرتونه بیان کړل بنی اسرائیل بیا ځکه هلته آباد شو په دې کې عبرتونه دي نبی علیہ السلام د پاره په کوم لوی عبرت دی چې او پیغمبر علیہ الصلات والسلام یوسف علیہ السلام خپل ورورګانو د کلی نه شړلې وو تا به هم د مکی خلک د کلی نه وباسي بل ځای نه تا به څوک نه راځي یوسف علیہ الصلات والسلام په لار کې درې ورځې او درې شپې تیرې کړې وې تب هم چې کوم دی نو په غارې سور کې درې ورځې او درې شپې تیرې بیا چې یوسف علیہ السلام کلا مصر ته لاړو نو هلته کې ورته الله بادشاهي او حکومت ورکړو او پیغمبر علیہ السلام ستا به هم په مدینه کې لوی اقتدار جوړیږي او بیا چې کله یوسف علیہ الصلات والسلام سرونه ملاویږي نو ورته څه وایي لا تثریب علیکم الیوم
تاسو ما معاف کړی شرم درمانیم نشته خیر دی ستا مخالفین چې کوم دین اغه ته بم ته معاف وکي زکه تاسو بل الله تعالی فتح خدمه کې درګی نو اغه طرف ته کوم اشاره شو نو پرمای لقد کانا بداکی سرا قسم دې بداکی سرا وو ها شتري فی یوسف په واکه او خبر دې یوسف علی السلام کی و اخوته او درنود دې کی آیتن عبرتنا للسائلین د پار د تپوس کوونکو اذ قالوا با وقی چوی دې دا دویم حال شروع شخه دا واکی دویم اغا فارت او دویم نمبر حال شروع شو در دې ځای پوری د یوسف علی السلام او د یعقوب علی السلام خبره بیان شو اوس ما دا استوی دې رورغانو ته په ستری گبانې د دې خبرې انکشاف وشو چیرې زمونږ دې رور په داسې خوبوم لیدلې نه بل غي ظاهری حالات دم کا دی دل چې زمونږ د خپلار په دبانې رحم ډیر دی مهربان ډیر دی غم خادي په مونږ باندې دی اوړو بالن په مونږ باندې دی تفاسیر ټول دا واقعیت نکلی دا خبرې چې کوم دا غي نکلی دی چې ګوره لرګي مونږ راړو کارونه مونږ کوو میشنې لدانې مونږ وړو او زمونږ پلار د محبوب چې کوم دی نو زمونږ دا دوه رورګان دي کشران عجیبه خبره ده نو دا دی چې کوم دی یو غیبانه مشوره وکړه د یوسف علیه السلام او د یعقوب علیه السلام نه په پټه باندې او یعقوب علیه السلام ته د دې مشورې پته ونه لګېده نو د صورت مدعا دا ثابت شوه چې عالم الغیب یو الله دی او پیغمبر نه دی وګوره د یعقوب علیه السلام والسلام زامن کومه مشوره کوي د ورور د هلاکت دپاره او پلار او ورور دنه خبر نه دي نو عالم الغیب یو الله کیدی شي نو دی دا مشوره وکړه اس په هغه وخت کې قالو چې اوی دی له یوسف خامخا یوسف علیه السلام والسلام واخوه او ورور د بنیامین شقیقه سکر ورور د نو دا نورم ورورګانو خو بنیامین سیب جون دا د خپل سکر وروخ نام یې د ویلو دا د راحیل نه پیداو د دې د مور نوم راحیلو احب ډیر محبوب دی الی ابینا پلار زمنګ دام دی دې کې طالبان په دې باندې پوئږي او دا طالبات دی او سوال نه لا یوسف او اخوه دا تسنیه ده یعنی دوه کسان بیان شو یوسف یو او اخوه بنیامین دوا او دا حبو چې کوم نه دا صیغه د اسم تبذیل ده او مفرد ده نو معنا دا ده چې خامخا یوسف علی السلام او دا غرور احب الی ابینا نو په کار دا و چې احبانی الی ابینا دا دواړه محبوبان دي زمون پلار دا نو د زید احبان معنی سرالو احبو رالو سوال نه جواب دا دی چې دا حبو چې کوم ده نو دا صیغه د سره د اسم تبذیل ده او اسم تبذیل کی دا خبر نشته ریخه لگا خلق وی عمرو احب الی من الزید عمرو احب الی من الزیدان عمرو احب الی من الزیدون نو دا د جمع تسنیه او د مفرد درو او د پاره مفرد رازی دا اسم تبذیل قاعده را په نخوا کی خلق دا خبر ذکر گئی بهر حال وی پرمایل اذ قالوا با وقت کی جو وی دی ل یوسف خامخا یوسف علیہ السلام واخوه اورور د دو بنیامین احب زیاد محبوب دی ال ابینا پلار زمنگ دا مننا زمنگنا و نحنو منگا عصبت یو ټولگی یو یو جماعت یو زمون پلار دی محبوب دی دی سره مین ډیر دا و نحنو عصبت او حال داری چې منگا سیو یو پورا ډله یو ہاں گورا عصبہ وی لکی کی دلس و کسان نوالا در سلویخ و کسانو پوری دی اطلاق کی گی پارا بے کی نو گورا دیر منگیو دو کور کارو نا منگو منڈی تر نا منگو آو سو کوئی دلس و نا در پینزل لسو پوری دی اطلاق کی گی او زمان استاد محترم پا جلالین کی منگ دیویلیو چھ دلس و نوالا درو سلویخ و پوری دی اطلاق کی گی بہرحال او عجیب خبردار چې زمونږ ټول نو پلار له پکار داو چې مینه مونږ سره وي محبت مونږ سره وي زګر کور ما خمنګه غستیرا او بیا زمونږ پلار چې کوم دین مینه د سره ساتي عجیب کار کوي نو ما تاسو ته ویلو چې هغه کی ظاهری د نبوت هغه اثرات برادو ظاهری طور باغ کی د نبوت علامات برادو د غب تندی کی رڼا د نبوت پرتاوه د دې د وجه قدرتی طور هغه پلار ته محبوبو او دا غیر اختیاری محبت ان پدے کی اوپلار گرب نشتے
إن أبانا إن أبانا يكينا البلار زمنغا لفي ضلال مبين خام خاب يو سرغن دغلتي كده ضلال بمعنى ده خطا سر ده غلطي سر أو مبين بمعنى ده خكار سر فخكار خطا يكي بروتي داونا وي جزمون بلار گمراه ده نعوذ بالله ضلال بمعنى ده گمراه سر مرازي خدلتا كده گمراه معنى كده اپلن زان بغر كي كافر بشي زكا يعقوب عليه الصلاة والسلام نبي ده او د پیغمبر پشان کې داسې ګستاخانه کلام کول داسې کوم نه نسې شېرې د انسان غرګي او تبا گئی د دې وجه نه دا ونه وای بس صرف دا بو وای چې زمون کلار په یو ښکارا گمراهه کې پروت دی نه عدل کې خدای کې پروت دی ان ابانا یقینا کلار زمونګا لفی ضلال مبین خامخا په یو ښکارا خدای کې پروت دی گمراهی معنی باندې کوئی ښا او دا معنا به ان شاء الله بیا موږ ته په دوحا کې په کار راځي و وجدک ضالا فهدا ال دا کې بیا دا معنا موږ کو وی مون د تعالی محب د هدایت فهدا نو هدایت یې تو کو مینا کوون کې د هدایت سرا فهدا هدایت یې وکړه دا پوښی دا معنا بل ته کې راځي نو دی دا مشوره کوله وی سو کو لګه وی بس خلاصی کو په دی باندې چې دا رور د پلان نه جدا کو یا وجنو یا چه تکوید غزار کو یا سبز است ترتیب ولو کو خدای بر پلار نجودا که اونو علب پا دیبانی زمنگا آهورد گای میگی او کدیبین گوار زمنگا روان دی او قتلو یوسف آتا سو او اجنی یوسف علیه السلام اوی ترحوهو یا او غرزوی دلرا ارضان پیو ما معلوم از مگا گیم دا ارضان چکم دین نکره دا مراد نسی شیره یو زمکه نامعلومه چې ته داسې لرې بوزې غزارې کوي چې خلاص شو دینه یخلو ابي یخلو لکم خالی بشي تاسو ته وچو ابیکم توجه د پلار ستاسو د پلار هغه توجهات د پلار هغه مخ هغه به ستاسو طرف ته شي وتکونو شی به تاسو من بعده پس د دینه یخلو لکم د پلار هغه توجهات او شفقات مهرباني هغه به تاسو ته یوازې شي اوس لازمه خبره ده چې دا سکار بنده کوي چې پلار لزوی رو گئی او حلاکی یې دا خو گناه دی وی خیر دی بیا به توبه وباسو وتکونو شی به تاسو من بعده پس د دینا قوما یو قوم صالحین صالحان بالتوبه د دینا بعد به مونږ توبه وباسو یو صالحان قوم به رانه جوړ شي نو ګوره دا د شیطان هغه دوکۍ که نه چې انسان لا گناه نه کړي خیر دی مړه دا گناه وکړه بیا به توبه وباسي دا ګوره د شیطان دوکه ده پوهېږئ که نه خو لیکن بیا هم د پیغمبر زامنو د توبې غم ورسره و د پیغمبر په کور کې ونو د پیغمبر هغه سوچ او فکر یې د آخرت و د دې د وجې نه یې چې کوم دی د توبې خبره وکړه وتکونو من بعده قوما صالحین شی به تاسو پس د دې نه یو قوم صالحان یو معنا صالحان معنا بس توبه به وباسئ خبره به ختمه شي بعضی خلکو پکې دا کول هم کړی چې یوسف علیه السلام دا رونه پیغمبرانو خدا کول کمزور دی ښه بعضې مفسرینو ذکر کړی دی خدا کمزور دی یاد لرئ قوي کول داری چې نه د پیغمبر زامنو اولیا وو او د ولي نه غلطي ګناه راتلی شي خو لیکن دی چې کوم دی نو انبیانو ښه دا یاد لرئ او یاد تکونو من بعده قوما صالحین دویمه توجیه دا نه چې شی به تاسو من بعده فست هلاك دی یوسف علیہ السلام نا قوما صالحین یو قوم صالحان پستر کو دو پلار کی دو پلار پا نظر کی وطاسو منظور النظر و گردی پلار دبا توجہ در دو پیدایشی پلار بدل بیا خیال سادی نو دا سے ہو گئی خوا دا دے دوی متوجی چادا کرے دا او بگر زیداسو من بعدی ہی فست هلاکولو ددنا قوما صالحین یو قوم صالحا پلار پا نظر گی قال قائل اوی یو وینکی من هم ددینا دا یوسف علیہ السلام و السلام چکم مشر رو رو دا غنم دی یهودا سو کوئی رومی رو بیل لے سو کوئی یهودا دی تدبیق پا کدا سیر چدا یو پا اعتبار دا عمر سر مشرو او دا بل پا اعتبار دا عقل سر مشرو یعنی او خیارو وینا ظلم نشو کولے وجنو اینا
ټیک د جتا سوای چې موږ د پلار توجه موږ ځان ته وزګارو نو بس دا غیر پاره به زیات نه زیات داسې وکړو چې وو بیزو چر د کوی می ته به گزار کو ځان به د اخلاص کو خو وجنو یې نه ښه وجنو یې نه ویزا قال قائل اویو وینکی منهم د دی نام چې نوم یهودا و لا تقتلوا تاسم وجن يوسف يوسف عليه السلام والقوه اغرز ويدل را في غيابة الجب فاغت يارود كويكي في غيابات الجب يو قول بك نام دي فاغويخ دو كويكي جب ويلكي كي كچا كوي توي كچا كوي چه داخلي تنگي دو تنور پشان اولان دي ويخيار تي دغي توي جب او غیابا ارغ سیس تاوی جبل سیس پتائی جبل شی غائب کی دید وجن پارا بے کی قبر تم غیابا وی زگدہ مڑے پتائی او بازی علماء مانا کردی دا غیابا تیل جب بے پا یو گمنام کوئی کی تو اسوی چو تبو بیزو یو گمنام کوئی تا بے غزار کو اور پتا بے نلے کی چرے کمزے کرے زان با دین اخلاص کو خان دا کوی چونو دا شداد بادشاہ گنستیو کنعان کی یعقوب علیہ السلام دا کلی نبار دے سو کوئی نہ ملا شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ مونگ دویلو نہ ملا دے لرو او بازی وی ندری ملا دا کوی لرو دلتن دے بوتو اگی کوی تبے اس غرزی یلتقت ہو پور دبگی دل را بعد السیارتی بازی مسافران بازی قابلی والا پورا کوئی کے بے گزار کو لازم خبر ہے دی کوئی آن لاروخ مسافر رازی خوالا او بتی رسکی چاہی بوکا ورکتا کہ انسان لے بے رو باسی او بو بیزی ان کنتم کچری تاسو فاعلینا کہ ان کی دے کار لرام خام خا کچری تاسو دا کوئی کا نا چھلی رپلار جدا کوئی نو بس بے حل دا کرے یہودا و تدا بیانو کو مرور خود دا حل نه دیکھا نا دا خوزان لارس تبا کول لی اخیرت تبا کول لی سور روی گناه نا زمونگ مقصد خود دیر پلار نجودا کول لی نو دیر پلار نجودا کول لی یو طریقم دک کرا بس چرازی بو بیزو بس زان با دی بدی چلمان اخلاص کو ان کنتم فاعلین ففعلو دا سو کئی دیل را ان کنتم فاعلین نو ففعلو او کئی دیکار لنا خدا سمنکو گره تا سی سوائی زائقو یہ نا بس دا مشورہ اوشو چھ مشورہ اوشو اندھی را للپلار لن او یعقوب علیہ السلام تکین استل بابا منگو سبا لزو میری تا منگوائی چھ دا یوسف امزان سر بوزو او دیو منگ سر چکرو لگئی او بگرزی او بسری گی خوراک سکاک بو کی لو بی بو کی آمان با در دیر زیاد خیال ساتو انچه دی پلار دا خبار بار دا خبر اکلا نو پلار و دا انکارو کو نبا چیا دا سنه شم کولی اصنه چی تاسوی بوزه چی تا شرم خیده نو خری تاسو بخپلو لو بو باندی اخته دی با دا شرم خو خری او دے معشوم دے وڑو کے دے نمور دغاڑے نے او قسم لے یتیم او بے نوا دے ندا سے نکوم خدای پلار دا دیر اسرار او کو دیر اسرار او کو دا غی و جدا و جی یعقوب علیہ السلام دا دا مقام او مرتبہ معلوم ہوا چھ دا حاسدین با دیری گی دا حاسدین با دیروی د دې د وجه نه یعقوب علیه السلام په وس باندې دی د غاړه نه کې خدا خو بیا ورسره پرې خود د دې د وجه چې اسې نه کدی سره پرې نه دم نو بیا به د دې حسد نور ډیر شي بے اعتمادی به پیدا شي حسد به نور ډیر شي د دې د وجه نه بس بیا ورسره پرې خود ورسره بیانې قالوا اوی دیرون دی یوسف علیہ السلام یا ابانا اے پلار زمنگا مالکا سری ساد پارا لا تأمننا چھتے اعتماد نکے پا منگ ماندی لا تأمننا
چته امینان نگر زې مونږ لره اعتماد نگه په مونږ باندې علی یوسف باب یوسف علی السلام علی یوسف په بارد یوسف علی السلام کې و انا له یقینا مونږ دره پارا لناصحونا خامخا خیر خوای ګون کیو سوره تاکید یو کو و انا نام د تاکید د پارا دے هر فرض حروف مشبہ بالفعل او لہو کلام او لناصحون کی بیا لام دری تاکیدونه وتراړو یقینن خامخا مونږ به در پار خامخا خیر خوای کو دی وته وی ها دی تاکید سره وی نو درون نو خو یو الله خبر دی عالم الغیب خو یو الله دی د صورت داوم د کرج عالم الغیب یو الله دی نو بس یعقوب علی السلام خو دای په ظاهری هغه حالات باندې فیصله وکړه وته وی زبوی زی وګور ډیر خیال ساتي نو دیو ته سووی ارسل هو ته اولی غدل را مونږ سره سبا معنا زمونږ سره غدن سبا سحر يرضى دی به اوسریږي ویلعب او دی به لوبې وکي يرضى يرضى دا ویلې کیږي سرېدلو ته دا څاروی چې په ګیاګانو کې سریږي دلته دې نه مراد میوې خوړل دي ښه دلته دې نه مراد څه شی دی میوې خوړل لکه حدیث شریف کې راځي اذا مررتم برياض الجنه فارتعوا تاسو چې کله تیریږئ په باغیچو د جنت باندې نو خو سریږئ فارتعوا وسریږئ قیل وما رياض الجنه يا رسول الله اے د الله کلی پیغمبره دا د جنت باغیچه څه ته ویل کیږي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک و تو فرمایل حلق و ذکر د ذکر حال کی یا بل روایت کی راضی المساجد جمعتنا جمعات باندی جمعات دلاری دیر ذکروں کا دلاوتوں کا یادہ کشان دی چکم دینو دغا تلاری د درس و د ذکر حلقہ راغی تلاری نو دیر او سرے گا حل تسزدہ کا سووا یا سوورا نو دا یرتا پا مانا دا سو دا سرے دلو سرا نو چن ساروی تے نسبت وشن مراد دینا گیاگانی دی او چن نسبت انسان تے وشن مراد دینا میوے وغیرہ دی یرتا دے با او سری گی ویلعب او دے با لو بیو کی او با سری گی لو بی بو کی و انا لہو یکنن منگ دا در پارا لحافظونا حامخا حفاظت گون کیو یرتا میوے با اخری ویلعب او لو بی بو کی نو سوال دارے چھے لو بی کول خو خوانناک شینے دے ہاں نو د دینه مراد هغه مباح لبی دی ښه هغه لوبی چې جایز دی په شریعت کې هغه مراد دی د دینه مراد هغه لوبی دی چې هغه شرعاً جایز دی ساوزین ترال لگا آسان معنی ګول دوړ کول یا بخپله باندې چې کوم دینه ګول دوړ کول منډوال یا غشی ویشتل حدیث کې راضی بخاری شریف کې نبی علیہ السلام په یو قوم باندې تیرېدو هغه غشی ویشتل نه خیسټ کوله نبی علیہ السلام ورته وی ارمو اولی فإن اباکم ستاسو پلار اسماعیل علیہ السلام چې کان رامین هغه ډیر شیشناک او ډیر ویشتونکی و نو د شیش چل زګول ویشتل او دا یا چې کوم دینه ګول دوړ کول یا په آسانو باندې ګول دوړ کول دغه مباخ لبی دین دا جایز دی ښه سوزین تراله لکه حدیث کې راضی کنه نبی علیہ الصلات والسلام یو ځل مدینې ته را روانو دی او غزوې نه راتو مشکات هم راوړی دی بخاری هم دا حدیث راوړی دی ورسره چې کوم دین حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ دی نو جابر صاحب چې مدینې ته رانږدې شن لږ چاخ شو خپل اوښ تیز کو اوږده واقع ده مغازیو کې هم راغلی ده کتاب المغازی د بخاری کې هم شته چې چاخ شنو نبی علیہ الصلات والسلام ورته وایي جابر اولې دوره تعجیل کې تلوارو لیکي وی جی ما نوی نوی واده کړی دی کور کې بناوی په انتظار باندې انسان رسول غواړم حدیث العرس نوی واده کړی ما پته ولګېده چې دا نوی واده کړی ناوی خواله ځان په منډه باندې رسی بیا ورته فرمایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابکرن ام سیبا زه به پښتو کې ترجمه کوم تا پیغله کړی ده او کنه
سکوند او پری خودی شوی دی کړی دا سیبا غ جنایت وای چې یا کوند شوی یا چا پری خودی او بکرن باکرا غ جنایت وای چې دا پیغلې نه وی ځوانه نو دې پرمای حضور سیبن ما کوند کړی دا یعنی مخکینه د بل چا په نکاح کې وا نبی علیہ السلام ته فرمای فهل بکرن تلاغبها وتلاعبك تا پیغله ولې نه کوله هغې به تا سر لبې کولې تا به د هغې سر لبې کولې تا به د هغې خیال ساته هغې به ستا خیال ساته ځوانه به واړه بې ژوندی و نو دکه ځای نه علما فرمایي که ښځه خاوند د یو بل سره د شریعت په حدودو کې دن نه مباخ څه ټوکه څه مسخره او څه لوبې کوي نو دا جایز دي دا جایز دي حدیث کې راځي نبی علیه الصلوۃ والسلام یو ځل ماښام یا ماسخوتن کور ته راغی فرمایي حضرت عائشہ تو فرمائی رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضور زما داڑو خدا سے تنگ دے ہم چلو اگر زی دیتا اس سرا نبی علیہ السلام وی رازا کنا رازا زان سر روان اکڑا چھ بار لڑو دس پمائی رناوا مدینی منور کی دس پمائی رناوا انداسی ملک روخانو چلک میز لڑو چکاری وو وردوئی چھ حضور دا نبی علیہ السلام دی عائشی من ڈنو منډه نه وو چې پته ولګي چې ته منډه والی شې که زه والی شم څوک بے ګټي وی ولې نه جی چې منډه واله نه نبی علیه الصلاۃ والسلام تېره وګټله او عائشه بیبي دغه وخت کې ځوان هم د نبی علیه السلام د مشر و او دا وړم وه خو یې دا بیماره وه دغه رسو کې دا کمزورې شوې وه نو دې بیله وګوره که نه بیا څه موده بعد نبی علیه السلام او عائشه بیبي را روان دي د دې وخت تېر شو وته وی حضور لګه منډه نه وو چې پته ولګي تاسو به غټي که زه به غټم ویولې نه نو چې کله منډه کړه نو عائشه بیبي د مخ کې شو نبی علیه السلام بیا دغه وخت کې بدن درون شوی وو خامخا بنده چې مشرقیږي زویب کیږي بدن پی درون کیږي ان نبی علیه السلام د عائشه بیبي وی یاد دي تل کا به تل کا زما اوستا غه مسله په مسله باندې شو ها مخ کې دا غټلې و اوس د نه ما و غټله نو حضرت دانوی رحمت الله علیه لیکلی دي چې خاون له د خزي سره د شریعت په حدودو کې مزاح ټوکې ټکارې یا لوبې دا پکار دي دا نه چې ځان نه تیس مار خان جوړ کړی او ښځې د سپک ګوري بد بد وته ګوري ښځه د ده په مخ کې اظهار رای نشي کولې د خوشحالۍ خبره نشي کولې نه دا د شریعت نه بهر دي ښه داسې بنی نه خاون داسې هم نه چې ځان نه بدله جوړوي خاون داسې هم نه ګوري زماره خبرې مقصد دام نه دی ځکه حدیث کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام معاذ صاحب ته نصیحتونه کوي نو باغی کې ودیو نصیحت دام کوي معاذ په کور کې د عبرت د پاره او د تنبیه د پاره یو کوړه ځونډه ساده چې ستا بچی او ستا ښځه ستا نه یریږي نو پلار او خاون دې به داسې مزاج لري چې د بچی او د ښځه د دین یریږي خو لیکن دا غي به دا مقصدونه چې بس کور ته رادن نه کیږي او بس زماره د بریتو نیولې هو داولی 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 او نه ښځه چون کولې شي نه بچی چون کولې شي دا خلاف شریعت دی ها دا سینا پوهیږي ان حضرت دانوی صاحب په خپل باندې دوه بیبیانې کړی وي نو یو ځل یې فرمایي چې یو لاره کې موږ روان وي ما ښځې ته ووي چې او ښځې منډه نه ووو وي دغه ټایم کې په ما باندې د منډې ځای نه وو خو صرف په دین نیت باندې ما چې سنت دي زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپلې ښځې سره منډه والې ما چې یاره زه ورسره منډه وم صرف هغه سنت ادا کوم واورېدو نو د دې سنت و مطابق که چېرې اوس هم یو ښځه خاون منډه وي نو وایي دي خو خیال لیکي را خلاص نشي چې ته کوپې به مات شوي ځان له به نور کار وګوري به هر حال عرض مې دا کو چې د دې لوبو نه مراد سره دا د نبی د شان نه خلاف نه دي بلکې د دې نه مراد هغه مباخ لبی دي ښه دا جایز وي وی چې دی به اوسریږي دی به لوبې وکړي و انا له یقینا خامخا موږ د ده دپاره انا کی بیا حرف مشبر علی او لهو کی بیا لام راغی له حافظون کی بیا لام راغی تاکید کی ولی پلار سره دوکه ده کنه په یو دوکه باندې وبا سینځ کوي من بخا بخا د در پاره حفاظت کوون کیو جی ډیر خیال به ساتو ته به وینی د وادي خلاف دروغ وی قال او وی یعقوب علی السلام انی زچ ما لا یخزننی خامخا غم جن کی مال را ان تذهبوا داتا سو بوزی به بد سرا ور ما دا خبر ډیره غمجن کئ د یوسف علیه السلام جدایی نشم برداشت کولې ان دا سبا سارا دلار شي مرخام راځي دومره وګد وخت یې روي نو زه به دا جدایی څنګه برداشت کوم بل ما سردا خطرم دا ان چې شرم خیدنه ونخوري ورخه
واخافوا زيريكم ان ياكله شو بخري دلرا الذئب شرمخ وان وانتم وتاسوا عنه ددنا غافلون انا خبر بي تاسوا بتم ني لگی دی دی بدن شرم خوڑلی خیال بموم ني دی بدن شرم خوڑلی نبی اب سگی ولك سوال دی وے دی دے کی سوال وے دراز دارے شروع سو شو مکہ شانتی جسنگ یعقوب علیہ السلام یری دو یعقوب علیہ السلام سر علم غیب چ دو تو چ شرم خیون خوری ها ولی دا خبر کولا منگوا یعقوب علیہ السلام سر علم غیب نو یو جواب جلالین شریف کڑے دے منگ باغو کو او یو جواب چ کم دینو روح المانی کڑے دے منگ باغو کو جلالین وی لان ارضهم ارض كثير الذئاب زکه د یعقوب علیہ السلام دی دا علاقه او د اسمکه چې وا دا د ډیرو زیاتو شرمخان علاقه وا یو جواب داري ها لکه مثال اوس هنشتري زمونږ په دې کلو کې چې کله آبادی کمې وي نو د ریجوارو په دې رزمانه خاص کر په دې اسو کې د کتک کې د ګیدړان برا پیدا شټول شپه به وړای والی کنه چلای به ماتولې چرګان به تختولو وړای به والی اوس رو رو کم شو ناغه زمانه کې به خلکو چرګان بیا کوټنه تکلل ونه تود مون نه به راغوسلو وی ګیدړونه دختي واړه ک بابار و دې خیال کوي الګ ګیدړ د خیال کوي جوارو کې ګیدړان دي اوسم دی کې غر کې دي چې سار رازم دلته سبق لا کله کله دې کالج سرشا ده نو دی دې کې کله زو بس دې دارونو نو دانګي او دختي یوازې دې تانه یری کې ګیدړ یوازې چی خو چې ګڼین بیا در باندې حمله کوي ها انا بل زیا سی وبچې غوندولاړو ما بس دې زره ارنو ور وې دانګ کله کله غټو موراړي نو دی علاقه کې شته زګه دای کې شال ډیر د دې غر د علاقه چردا کالج شاته دای او زمونږ علاقه ته ختم شو نو معنا دا ده چې دغه علاقه کې شرمخان ډیرو نو زګه ودا دا وي لکه مثال کې تور پر سپېلې ونی شوین ماشوم چې کوروزین مور سوې وچې غره خیال کوا ها خیال کوا سپې سپید ډیر خیال کوا ها چا کردن نکی غزر بیا چې سپې ویني چا کر تخته دکان ته تخته کاکا خواله ځه ولی وته دا وای زکه دغه ځای کې وهم او ګمان د سپیډيري نو په دغه علاقه باندې شرمخان ډیر زکه یعقوب علی السلام دا خبره کوي دویمه توجیه دار دویمه چې د دین مخ کې یعقوب علی السلام یو خوب ولیدوي خوب کې څه ویني وی چې زب غر باندې ولاړې ما او یوسف علی السلام کده بزمن کمان دی ولاړې دې د خیال کوي دا خوب بستاسو یو سوره زیبات په سبق کې بیا هم په کار راځي ان شاء الله ورته وی زه په شت باندې بره غر باندې ولاړې ما زما د ازوی یعقوب علی دا یوسف په ځمکه ولاړ دی دی کې لش شرمخان نه لود دنه ګیرو والا او داسې تاویږي حمله پی گئی صرف یو شرمخ دا سره چې دنه ګیر چا پیره ګرځي دا نور ته بنه گئی او دا نه په حمله گئی نه په حمله گئی یعقوب علی السلام یا الله سوکم یوسف درسمم نه زه په چت دغه باندې غر باندې ما ځمکه باندې دی صبح کیږي دی کې یعقوب علی السلام چې ډیر ورخته واغستیدو الله زمګه کولاو کړه واغه پاسمګه کې نن وته دو او شرمخان دغه شانتی پاتې شو تعبیر هم د کوخه خلای یعقوب علی السلام مخې دو تعبیر څنګه نه راته دغه تعبیر یو چې دغه نه هرونو وجو يهودا بچکاو او د کوی پاسمګه کې دنه کېدل نو مراد کوی دی الله ولې په کوی کې حفاظت ورکوخه نو ځکه یعقوب علی السلام سرغمو وی ګورځي یری کوم سره چې شرمخان دې نه اخري وانتم عنا غافلون تاسو به خبرم نه تاسو به خپل لبو باندې منډو تړلو باندې بای نو غره زماله به مطمئن نه ها نو خیال وکوي قالوا اويدي زامن د یعقوب علی السلام لئن اكله الذئب كشر اخلو دل شرمه ونحن منغا عصبه يوتولگیو دل کیږي جی من دي دور الوی جماعت یو دور الوی ټولگی دیو او شرم خبر ازی زمون رور بخوری من بو دغه نه کو عجیب خبره کوي قالوا اويد الى ان اكله كشر اخلو دلرا الذئب شرمخ ونحن عصبتنا ومن يولي تولگیو دا ول اجي څنګه کیږي دا خو زمونږ د پاره ډیر سپکه خبره ده ها دا ول اسنګ چری نه نه دا سین کیږي ان اذن یگنن په دغه وخت کې لخاسرونا خام خام به تاوانیان یو دا به موږ ډیر به خوند یو ډیر تاوانیان به یو چې زمونږ نه وروغ را مټرور شرمخ وړي موږ به د ګورو نه نه دا سین شي کیږي ها اس خان بس پلار و اجازت ورکو بس ٹھیک دا زئی لاڑ شی بوئی زئی خوگر ڈیر زیاد خیال بے سادئی ڈیر قدر احترام بے گوئی او مال بے گور صحیح سلامت را ولئی سگ اس مکم کو تائے بد دپ باپ کی نہ کوئی چکل ادئی د پلار دخوان روانو روح المانی لی گلی دی چدے واغ سے دو پغیک باندھے کو چا یو روری پوگا کی بل روری پوگا کی
پلارو پسی داسی سو قدم بارم رو تی دو خکاری و تا علیکہ گوری دیر خیالو کئی اللہ چکلی وی دو پلار دو مخی نپنا کو آنو کتابون لکلی چی رو گونے را خلاس کو او منڈی والا ورکولی ووی شبا وی تپ کلا خوبون بیلوی نیچ یول ستوری دی یا نور دی یا سپمائی دا شبا یو ستستاغ نور سپمائی یا ستوری دا چی تاری زمونگ نخلاس کی دانگا دی روان کو ما شومو وڑو کیو پا دا غمودا که سو کوئی دا دول سو کالو دے سو کوئی دا شپاگو کالو دے خان قولونا پا کشتر بنا بر اقوال که دا دول سو شنو ما شوم دے کنا او که دا شپاگو شنو ما شوم دے آن آقی ما شوم با سم پا بدر از بان روان دے او حمد ام نشتر دے بس دی لارل چکم زائد دای مقصد و غزائد او رسیدل او دای کل دادا دا وجل و اراده اکلن یهودا و تاوی چه گره لکه یو خبر یاد داری تاو سما عل تکیم دا ویلو چه گره دا قتل او دا وجل و پا حق که هنیم کده چره وجل نیز با پلار دا حل وام وجلو که نیم خام خا چستاس و مقصد دا پلار مخ خالی کول نیکوی تا بی غزار کن بسو دای دادن کمیسو باسو او دے چکم نے نو سو گو پا رسائے باندے ہوتا لو او کوئی تے ور زوندک فتح اللہ کئی للبیر زوندک کوئی تا چکل کوئی ابو خواد بوکو رسید دے ور رسید پڑے ور پری خودو یو غلوم دے ور ڈوبش چکل دے لالو او سر لراغی دے ابو نوال دے کی پا دے کوئی کی تاکچا ہوتا ویو یو زی دا سی خود عربو دے دغی علاقو دے مصر دا کنعان دا مدین حال تا بزرگون پوٹا کتا او بودی خالا که زمانگ دی بلوچستان که دیکھو گوری سورا کتا او بودی نداز کوئی نو که زمانگ دا کوئی پشانتی پینزا پوٹا کوئی و لیخ کاری دو آدیر کتا تلیو دیر زیاد کتا ندی باقا کوئی که پویخ که یو گتا و دا صفای دا پار آغی کوئی بی پی صفاکا و خالک با پاقی بانی و تناستو پاقی بانی که ناستو بعضی روایتو که رازی جبریل لاغی و دی چکم دینو روچت که و پاگتا باندی که نو اللہ جل جلالہ جبریل تو کو مکلار شا او دے روچت کا پدے گٹا باندے کی نوا دئی تینا کمیس لرکڑو خدای سرا یو کمیسو یعقوب علیہ السلام سرا دا آغا کمیسو روخ المانی لکری دی چکم کمیسو ابراہیم علیہ السلام خلق اور تا غرزو نغنے کمیس لرکڑو جبریل امین ناغے وغلے دا جنت دے کمیس راڑو دا غت ایوا چھو دا مولانا ادریس کاندیلوی معرف القرآن کیم داری کلی دی چا دیوا چو دی حضرت یوسف علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام دیوا چو آغا کمیز بیا ابراہیم علیہ السلام بطور تبرخ پلزوی یعقوب دغل ورکڑو اسحاق علیہ السلام لا آغا بیا خپلزوی یعقوب علیہ السلام لورکڑو او یعقوب علیہ السلام اگر اسی رانگخت او مہین غن او دا غین یو تاویز شکل جول کڑو دا زی بچی پا غالا کیا چولیو دیکی جبریل لاغی او دا کمیس کلاو کو او دا تیوا چاو پا دیکوی گی او بار دا کمیس کم دن دی سر پاتش دی والا دا بار ناواز ورک او یوسفا دوی گی نرحم رامان راغی رو باسی می وی هاں وی لکل اجوان دیر شبا دی والا گی غٹ غٹ راواغ استی دو یهودا و دی که غزار دو که خبنی بس پری گی دی چیزو دی را روان شو یوسف علیہ السلام و السلام پہ دغوی کے پرے خود لگ سات بعد بیا آواز کو یوسف دزان غلے کو ہو دی بمارا ہم نہ رازی ما وجنی غلے ویزے جزو الک مر دے خاص کو بولوک دی روان شو یوسف علیہ السلام و السلام پہ دغوی کی آواز پاتش مخ کی بس کی فلما ارکلا ذهب چدی بوتل رکلو به بد سرا واجمعوا دی بخیرات اوکلا این یجعلوه جو گرزید لرا فی غیابت الجبی پا یو گمنام کوئی کی یا پا ویخد کوئی کی و او حینا من وحی اکلا الیه دتام خدا وحی دو نبوت نوخا وحی دو نبوت دو سلویخ تو کال عمر کی رازی تا قبل نبوت اللہ جل جلالو دو جبریل اللہ علیہ کو لطنب بی انہم چی خامخا خبردار بدر کی تالرا بی امریم پکار دی بانی حازا چی دادی و همو دی لا یشعرونا دی نپویگی خواب
او دا بعضی انبیاءو تا قبل نبوت وحی رازی لکه یحیی علیہ السلام تا عیسی علیہ السلام تا یوسف علیہ السلام تا دا دا آغا قبیلی نا دے دا وحی و تراغلی وا او وحی دا نبوت چی ونا بیال ترازی ولما بلع شده آتینا حکما و علما حل دا براشی انشاءاللہ چکل دا مدین نواپس راتو نبیاءو تا اللہ جل جلالو اغا وحی کڑی وا و دیوی چتک لکشا تا دا بم دا دی خبری چکم دین اطلاع ملاوی گی دا دی پر کار بانی بخبری گی دا دی جنن سکول ندا با اللہ تا تا تل سرگن کی دیو لگی دا دا گڑی و بچے راتین کو اغی علال کو او دا یوسف علیہ السلام دا کمی سی پاوینو کی اولادو راو لڑو دا پار دا دی چی زمان پلار زمان نتا پوس کئی نمان بوتا دا کمی سی خیو دا دی دا پار دا سوکلل الک ازی چیزو کنا نانا لک صبر کو خپل کیو بلتا وی تلوار مکو وی لک تلوار مکو وی لک صبر کو دا سی خو حسب معمول بدی چې ما زیګر راتل ما خام موستن دی خبر او رسول چې کله موستن کو دی را روان دی بلاره باندې روح المانی وی دی یعقوب علی السلام لطنګ دی دنا بار کیږي او دا سی ګوري چې سا مسلو شو لکان لیټ شوی دی سو جدا سو جدا دیکھ رہی چھ پلا ربان راتن یو گڑ شر مخرا روانو بخپا مانی گڑو دی املک لا پٹولا کا سمانی راتین کو مرے تے والا سادر واچ اوزان سرے را روان کو وی رازی پلا رتا وہ وایو چھ ستاغ ازوے دیو خوڑ لے دیکھا گورا اللہ یو نظام جوڑی دا اس چیز دا اس تکو ما خبر اکون ندا لی کری دی امام قرطبی رحمت اللہ علی پا تفسیر قرطبی کی دا خبر لی کلی دا دام دیر خول تفسیر دی ناغا دی را روان شو نو چې کله کلي ته رانږدې شو خوا ته شو نو د مکر یو جړای شروع کړه یو ماته مې جوړ کړو د کور نه ګیر چاپېره تاوېدل او د مکر جړای کوله وی پلاره رک شو لکه دې زمانه کې ښځې چې کومه جړا کوي دغه جړای شروع کړه عموما دا ښځې چې کوم دین پردي مړي ته کور نه خزان سنبال کی نوې جامې واچوي بې غم لزو کنه یاره نوی جامع مواجه ایزان سنبالوں کی او چکل ہے در مڑی در کورا پوری زین پر عشقہ کی خگب شاپ مولا گئی خپل کی سیو کی او دا غی در کسی پوری جدا پوزیشنی کسی کی یو بلتوی چوزان بدل گئی گو رہے او سی دلتا کی زمانگا رندار دا دا غی پلار دے دا زمانگا یور دا غی پلار دے دا دی سر با گوردہ سی دن نکی کو چی بیا اوی چاو خپاو رامانی دا کسی نبیا دی پوزیشن واخلی وی رک شو وی رک شو دکا دا مکر جڑا دی یوسف علیہ السلام روگان شو روکڑا یو تفسیر دی ما سراغی کی دیده که سلوش پا گواکی اغلی گلی دی دکشان دا مکر دا جلاغانو خوچون که وقت مختصر دی نزین وام دیده و جنا آغا واقعات نشم بینه تیم مختصر دی خب بس لند میتا ہوئی چه دا خزی کم دا مکر جلا گئی چه دا کسی نزان دا سی بد قرآن کو جاڑ کی و چغی کی و را منڈ کی و بیادر غاڑ ہوزی الان کی حدیث شریف کی رازی من ضرب الحدود و شق الجیوب و دعا بدع والجاہلیہ نبی علیہ السلام وی چھے کمی خزی پا مڑی باندی زان لے اننگی شو گئی زان لے ویختی شو گئی اننگی ٹا گئی زان لے گریوانو نش لئی نبی علیہ السلام وی لئی سمننا دا زمان ندی زمان پا دین مانی ندی دا جاہیلیت دا زمانی نارے لگئی او زمان زمری لالا او زمان گیدل لالا او چغی و توی چاپی رتی نگرزی تا ٹول آغا دا مکر جلاغانی دی نبی علیہ السلام وی دا زمان ندی بل حدیث کی رازیم یعذب المیت ببکائی اہلی مشکات کی حدیث تے چھے دی مڑی تا سزا ورکولی شی دخپل اہل پا جڑا باندی چھے کل دپس دا اولاد او دخپل اہل و عیال دا سی جڑا گئی چھا دی شریعت نا خلاف جڑا دا نو دی مڑی تا باکی دا پا دی بانی سزا ورکولی کی گی دا دی دا وجہ نا یو جڑا دا دا رحمت لگا دا نبی علیہ السلام بچے و بچے و ابراہیم نبی علیہ السلام راگی روجدے کو خلے کو وی پرمائل ان العين تدمع والقلب يحزن وانا بفراقك لمحزونون يا ابراهيم ابراهيم ارل جڑیگی سترگی بئیگی او ستا په جدای باندې مونږ تړیرل یو صد مو رسیدا خوای کی نبی علیہ السلام د سترګونو بیا چې وی جنازه روانه ودو نبی علیہ السلام جنازې سر چروانو ان سترګونو یوخ کې بیدی نو علی بن عبد الرحمن ابن حوب ته رضی الله عنه وته فرمای او انت یا رسول الله تاسو مجاړی تاسو مونږ منه کوي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وته فرمای او فرمایل دا رحمت دے پر لو دا مومن کی یعنی مانا دا مڑی پسی یاری پلار مل دے رور دے مل دے بچے دے مل دے ستا دا سرگ نوخ کے بئی گی جڑا دل درزی دا رحمت دے خدا غسان دی ویلو دا ویر کولو دا مکر جڑا کول لکہ دا دی زمانی دا خزو پشان دی چا خوا اوزان اوٹا کئی و جڑا گانیو کی کٹ لاؤ تینی چاپی را گوری چھ ریجی راڑی و گن راڑی
ټول خرافات دی ګناونو کې مبتلا دی د دې د وجنا دکد یوسف علی السلام رورګانو د مکر جلا کوله ها چا پیر د کور نه تابید لو خلمانی وی رالل فطواب من بیت یعقوب تواب وی د چاویدو دا د یعقوب علی السلام د کور نګیر چا پیر تابید لو وی وی رکشو وی رکشو د یعقوب علی السلام را بار شیا لکه څه چلو شو ګړی د نشر مخو خړې څه چلو شو نبلارا ایس نی دی شوی یا یوسف چې کوم دین شرم اخرانه وخړو او هو رالل چې کور درا دن نشو یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام د وی جمنګا دا شانتی لوبي کولی مسابقه مو کوله منډي تړلې موالي او یوسف علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم دین مون کینول او د خپل سامان سره خوا کی چې دې بده دې سامان خیال سادی ناګهانه بده کې او شرم اخراغه غي وخړو او هغه بیا چې مون منډي والي اندې را پریوت اندې شرم خپم ماته شو دا دې راوستې مو دې دل اندې موږ راګیر کو او داری کمیس مو دلم راوړې دی وی چې کله یعقوب علیه السلام والسلام کمیس داسې لاس کې واغستې د داسې ودو دا کتیدل وی داسې اړی را اړی یې روح المانی وی داسې لاس کې کمیس اړو را اړو نو یعقوب علیه السلام والسلام وی فکیف الحلیم الذئب ف داسې عبارت دی زمانه لګونده کې مخکې رسو شو عجیبه صبرناک شرمخو دا د یعقوب علیه السلام خبره ده ګورئ عجیبه صبرناک شرمخو وګوره زما زوی وخوړو او نی ول په کمیس باندې پنجه لګولې دا نی ول داړه لګولې دا دومره صبرناک چې ولې د خپه طریقه باندې کمیس لر کړې دې سړ دی خو دې به خوړلې دې لکه شرمخ شو سپیش او پیشو شو دا په چاملو کې نه جامې ولې مشلې داړه پکې خخه شي وي پنجه پکې لګې دې نه وته وی چې عجیبه کمیس شرمخو دومره خپل طریقې سره زما د بچی نه کمیس وړلې دې او زما بچی چې کوم دین د خړې دې شیخ صاحب چې کوم دین ذخیرۃ الجنان کې لیکلی دي وی یعقوب علیہ السلام ته وی چې دا د بیابان شرمخو کدا د اکسفورد یونیورسيټي سټوډنټ په چدورا قابل چې دور په مهارت سره دا دور کار کړی دی وی جی دره مونږ که دروغ وایو دا شرمخ مودل راوستل وی دا شرمخ به تا ته وی چې صد خوړل دی او کنه چې دا سی وته وکړی دل وی دا یو دی ویاو فانتک الله الله غ شرمخ ګویانه کوي د دې په جبا کې الله غ شرمخ ګویانه کو اغلی گیا شو وی یعقوب علیہ السلام غور یاد لرا ستا بچی نه ما خوړلې دی ون ستا دی نن د زنګل نور زناور خوړلې دی دې دروغ وی وی نه ما خوړلې دی او نن نور زناور نو یعقوب علیہ السلام دې ته خبزان باندې گواہی کولې چې په نور زناور څنګه وای کی چې دا وای چې مام نه خوړلې وی کې دې چې بل خوړلې و دې وبرمل وی ان الله حرمنا لحوم الانبیاء الله تعالی په موږ باندې د پیغمبرانو غوښې حرام کړی دي نه ما خوړلې نه بل شرم خوړلې دی دروغ وي یا او یی چیز خو دې ته راغلی هم ستا دې کړي د کنعان تن دی زرا ټینګ کړم دی زرا ټینګ کړم وی تا دلته کې څه کول څه دپاره راغلی وی زما یو عزیز دی رشته دار مې دی بل شرمخ یغه بیمار وم دغه تپوس له راغلی وم یعقوب علیه السلام دا زامنو د مخ راواړو هی بې خوندو وګورئ ګندې په ګوډه خپه باندې دا هغه ځنګل نه د خپل عزیز د خپل رشتہ دار بیمار پور سیل راغلی دی دغه د خیال ساتلو لپاره راغلی دی او تاسو خپل سکر ور د کور ور بهر کو بومو ته او هغه د هلاکت په لار باندې ورسم کو د دې شرم خنم تاسو لاندې د دنم بیکار شوي د الله تعالی په دې باندې حجت تمام کو بس خان یعقوب علیه الصلاۃ والسلام د دې نه مخ واړو وی زب صبر کوم ما لپاره صبر دی الله و مال د دې سو بندوبسو کی تا تاسو سوین دا ټول دروغ دی او دروغ را توای تا تاسو ما دا ټول دروغ وای نو درو اندې جړا پر یاد کو او ته ما دا جړا ایما صاحب جړا باندې زمای اسنا قاضی شوریخ نوم بتا سوری دی لی مشهور قاضی تیر شوی دی فرمای جوزل یو خزر ال او جړې دی دی لوی قاضی او پیسالې بیډه رخصتا کولی امام شوبی و سرنا سنا و دوی چی و شوریخا ابو امیہ دا خزه سوره پر یاد گئی سوره جڑا گئی تو تڑو تو جو نہ ور کے گوری ودم نہ ہاں قاضی وا پار سمانے پوی دو اگوا تو یا وا پر یاد گئی وی ددی نڑیر پر یاد دی یوسف علیہ السلام رو ارگانو کڑو ویٹول گناہ ما گئی دو یعنی پر یاد بم گئی گناہ بودمی بازی وقت یو سڑی دا سی کنا گناہ کڑے ان بیا خپل گناہ بخپل مکر باندی بخپل پر یاد بانی بخپل چل وال بانی پٹھئی مما وی دی کہ دودری سلور واقعی دی تفاسیر لکلی دی خوچون کی بازی لگی مناسب ندی پے پم دویلو او باز ادا سری چې وخت او اختصار د وجزي پریدم.
پتاسو په دې باندې ځان پوه ساتي چې واځي وخت د مکر جړای الله دې مونږه تاسو ټول د مکر د جړا نه وساتي ښه او چې څوک زمونږ مخې ته د مکر جړا کوي الله دې مونږ په هغې باندې دوکه کېدو نه وساتي نو فرمایي وجاو دی رال ابا هم پلار د دی ته عشا ان په تیاره کې عشا ویلې کېږي چې د ماښام نه بعد دا تیاره چې راخوره شي یبکونا چې دی جړا کوله قالو دی وی یا ابانا اے پلار زمونږه انا ذهبنا یقینا منگا بے شکا منگ تلیو انا ذهبنا بے شکا تلیو منگ سہرا تا نست بکو منگ منڈے والے مسابقہ بے لے کی گوڑ دوڑ چھے وہ ڈانگ یو نغب اندزان تا خخ کیو نشانہ او اگی خواد منڈے وی و ترکنا منگ پری خود یوسفا یوسف علیہ السلام عند متاعینا پو خواہ کر سامان زمنگا زمنگ چکم سامانو کمی کڑی کڑی وی نغمنگل تا کینو لیو فاکله الذئب نو خوړه غلر شرمخ نو بس موږ مخکې لاړو چې واپس رالو نو شرمخ خوړلی وما انت او نی ته بې مؤمنین تصدیق کوونکی لنا زموږ دپاره ولو کنا اگر کیو موږ صادقین رښتونی موږ ډېر رښتیا وایو پلاره دې خوا سیم نه مانی موږ د بده ده ښه ګوره ده دغه چین دې په ځان باندې یریږي که نه اوس هغه له غږ نه یې کړی دی ورته وایي ته به خوند نه مانی موږ د بده ده دا خبره ته چې ته مانی ته په موږ باندې سم اعتبار نه کې نو مخ کې نزان تلاری باندې یو کولاوي ها وجاو دی رات لو کلو علی قمیص هی په قمیص یوسف علیہ الصلات والسلام بدمن کذبن بدمن ذی کذبن په یو ویني سره چاغه مرمن د دروغ وا دا د مبالغې لپاره دی ان ما وی هغه دروغ وینه سوا د ګړي بچی لال کړو او داغي هغه وینه پاغي باندې لګولې وا هغه وینه پاغي باندې لګولې وا او ما وی نه په داړه وا نه په پنج وا نه شلې دلې او معمولی اثر په نو ان دی وته زګه دا خبر وکړه ها وجاو دی رات له وکړو علی قمیصه په قمیص تاغ باندې بيدامین کذبین په یو وینه دروغ جن باندې قال دو وی بل سولت وی دی یعقوب علی السلام بلکې خستکل دی لکم تاسان بو سکم نفس نستاس امرن دا کار فصبر جمیل زماده بار صبر د خستام بس زبا صبر کوم اللہ نے صبر غوارم گورو با اللہ نے خیر سوال کو واللہ المستعان اللہ تعالی خاص اللہ تعالی چری مدد غختل شویر داغنا علاما پا سبانی تصیبونا زد اللہ نے مدد غوارم پا غصی جمار برداشت کولو نبار دی تاسی پا دروغ مانی بیان ہوئی زبید اللہ نے مدد غوارم اللہ پاک با زما امداد گئی ما سر با ملگردیا گئی او د دې خبرې حل به الله ماته راوباسي ښه واورېدم دا تاسو چې کوم کار وکړو دا مو ډېر ناروا وکړو ډېر ناروا مو وکړو او بیا په دی باندې دوه دلایل هم ثابت شو یو دلیل دا چې دا کمیس ته وینو چې ونه دا د دروغجنې وینې وو چې په هغې باندې نه فنجه وه نه پې داړه وه او دویم نمبر داسې وه چې هغه کوم شر مخې راوستې وو نه هغه هم الله ګویا نه کړو چې نما خوړلې دی او نستا نورو زناورو خوړلې دی او درېیمه خبره داره چې زه دلته کې یو رشته دار مې بیمار وم د هغه بیمار پرسی له راغلی وم نو د درې واړو دلایلو سره الله دی ملامت کړل د پلار په وړاندې باندې دردی پورې دوه حاله بیان شو د یوسف علیه السلام دوسلام د واقعې اوس یوسف علیه السلام هلته کوی کې پروت دی او قافله به راځي راوچتی به نو زه هم بس دې ځای بیا ودرو ښه دې دوه آیتونو کې بالله تفصیل لې بیا به راته اوږدېږي بس دې ځای مانې ودروئ ځکه یو ګھنټه مو شوه نو دا ډېر دی ښه نو انشاءالله بیا به دې ځای نه وایو که خیر ښه ترجمې ته ګورئ دوه حاله بیان شو ښه درېیم نمبر حال به انشاءالله بیا وایو دا ورته لیکئ دا نن چې موږ کوم ځای نه سبق شروع کړو دغه ځای نه حال نمبر ایک د اسقال یوسف نه لقد كان بداكي سرو في يوسف بابا فواكي دي يوسف عليه السلام وإخوته درون داغكي آيات نشاني وعبرتنا لسا إلينا دا فارد تپوس كونكو اس پا وقتي قالو چووي درون دي يوسف عليه السلام لا يوسف خامخا يوسف عليه السلام واخوه رور داغ بنيامين احب و دير محبوب دي الى بينا بلار زمان دا مننا زمنگنا و نحن عصبت من یو ٹولگی یو ان ابانا بیشک پلار زمنگ لفی ضلال مبین خامخا پیو سرگن دغل تے گرے
او قتلو یوسف داس وجنی یوسف علیہ الصلات والسلام او اطرحوه یا اغر زوید لرا ارزن پیو داس اسم کباندی لری باندی نامعلومه یخلو ولکم چی متوجیشی خالیشی داستا وجو بیکم توجو دفلارستاسو و تکونو شیب داسو من بعدهی پست دینا قوما صالحینا یوکوم صالحان پتوبی سرا قال قائل اوي وينكي جا يهودار منهم ددينا لا تقتلوا موجن يوسف يوسف عليه السلام لرا والقوه واچويدل في غيابة الجب پتی گمنام کوئی پتی رود کوئی کی يلتقط هو بمومید لرا لقیت او لقتا لا رکی جکم شیخ لگ روچت کی بعض السيارتي بعض قابلی والا بعض مسافرانو ان كنتم فاعلين کچری داسو قون کی دی لرا قالوا ديوي يا ابانا اي بلار زمنگا مالك اسري سار پار لا تمنا جت اعتماد نكي بمنگ ماندي على يوسف اب بار دي يوسف عليه السلام كي وانا يقينا من له دد بار لنا سحونا خام خا خير خوي گون گيو ارسله تولي گاد لرا مانا زمن سرا ادن سبا يرتا چ دي اسري گي ويلعب لو بيوگي وانا يقينا منگا له د خام خا دد بار ل خافزونا عبادت گون گيو قال ويدو اني زچ ما لا يخزنني خام خا غم جن گي مالرا ان تذهبوا دا خبر چتا سبو زید دلرا بیهی پد سرا و خوابو زیریگ من یاکو لہو زیبو چو بخوری دلرا شرمخو و آنتو موتا سوانو ددن غافلونا نا خبر بی قالو دیووی لئنک لہو زیبو کچریو خوڑ دلرا شرمخ و نحن عصبتو نو خام خامن یو ٹھولگیو انا یکینا منگی زن پد غوخی لخاسرونا تاوانیان بیو فلما زہبو هر کل چریت للکلو بیهی پد سرا وأجمعوا دي بخيرا دوغلا أن يجعلوا شوكر زيد لرا في غيابة الجب فغويخ دقويقي وأوحينا من وهي أقلي إليه ددا لتنبي أنهم چه خامخا خبر داري بدر كتاد بأمر بكار ددي هذا چه داري وهم دي لا يشعرون نبويقي وجاو دي رات لو أقلو أباهم بلار ددي دعيشان بتياركي ما سطن كي يبكونا چه دي جلي دل قالوا ديوي يا أبانا إبلا رزمنغا إنا زعبنا بشك منتلو نستبقو چمنغ سوقو مسابقو قو من دترلو وطرقنا من پريخدو يوسف يوسف علیہ السلام عندما تاعنا بنزد سامان زمنغا فاقله الزئبونو خلاغل رشرمخو وما أنتاني تو بمؤمن تزيق ونگي لنا زمنغ دبارا ولو كنا كرقو يومنغا صادقين رشتوني وجاءوا على قميصه ديرا دوغلو بقميص يوسف عليه السلام بدمين بوينا كذبين دروغجن باندي زي كذبين قال دوي بل سولت بلك خستقل دي لكم تاستا انفسكم نفسون ساسو امرن داكار فصبر جميل زمار بار صبر خستري صبر جميل دي دوي جيك جزغ فزغني بس الله دا شكايتي والله المستعان الله تعالى غزاتي طلب دي امداد قل شوير دغنا على ما باسباني تصيبونا تتاسي بيان وين صدق الله العظيم دعاوك الله پاک زمان قد يطول لرزاش الله دا سبق بخبل لوي دربار کی قبول و منظور کی الله دا دي سبق برکات من قد يطول لراكي الله زمان خوشحالش الله زمان استقامت نصیب کی الله من دا مخلوق دا شر نو سادي کریم مخلوق زمان دا شر نو سادي الله تدير غيرتي ذاتي خدایا قبلون کے ذاتی اگری دباران سوال بمونگ اللہ نہ کہو اللہ سورخ کو لے بارانو کو اللہ دک کشان مونگ ٹول بخپل رحمت کے پٹ کی اللہ مونگ لے خیرون را کی برکتون را لرا کی دو دنیا دا آخرت خوشحالی را لرا کی دا غمون و حادثون نمو سادی دا مصیبتون نمو سادی دنیا آخرت مخیستہ کی دا مخلوق دا شر نمو سادی الله مخلوق زمون د شر نو سادي الله د چا په کورونو کې خفګانونه دي الله ته به صلح راولي دشمني دي الله ته به روغي وکي الله د چا اولاد نشته اولاد ولا ورکي د چا کور نشته الله کور ولا ورکي الله سوګ به رزق دي رزق ولا ورکي سوګ بیکار دي الله به کسب دي کسب او کار ولا ورکي الله زمونږ او د دې ټولو پریشانې ختمي کی الله زمونږ او د دې ټولو پریشانې ختمي کی الله دې ملک په حال باندې رحم وکي الله دې ملک په حال باندې رحم وکي سوره خلق دی وخت موږ سره په درس او په دعا کې شریک دي الله د کوم کوم مقصدونو لپاره لاس اوچت کړی دي خدای دغه مقصدونه د خپل خزانو نه پوره کړي الله د خپل خزانو نه پوره کړي الله د خپل خزانو نه پوره کړي الله زموږ او دې ټول صبر جمیل نصیب کړي
دنیا آخرت را لخسته گی اللہ آخر خاتم را لبدی کلیمہ کی چلا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم